صلى الله عليه وسلم درتلی نشم در لګم د زړه سره سلامونه درتلی نشم در لګم د زړه سره سلامونه قبول میکړه نبی خیر البشر سلامونه قبول میکړه نبی خیر البشر سلامونه الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت دا رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقی دا غی مبارکی تفصیلات با بیانیگی دا نبی صلی الله علیه وسلم اسوه حسنه دا سملاستلو مبارکی دا خوب او دا ودکیدو مبارکی صدا دغسی دا خوب مبارکی مسائل سدی احکامات سدی آداب سدی نو دغه موضوع شروع کو نو د خوب یعنی د ودکیدلو سملاستلو مبارکی دا نبی صلی الله علیه وسلم اسوه حسنه بهترین او خیسته طریقه آداب احکامات او مسائل سدی نو دا اولنی درس دی د دې اولنی درس موضوع پنځه خبرې دي اوله خبره خوب د الله تعالی نعمت دی او د الله تعالی په نعمتونو کې لوی نعمت دی د خوراک او د اسکاک په شان د کې ورته انسان حاجت لري د انسان د بدن او د طبیعت ستړیاوي په دی باندې ختميږي نو د دې نعمت شکریا ادا کول لازمی او ضروری دي دا اولنۍ خبره شوله الله تبارک تعالی فرمای ومن آیاته منامکم باللیل والنهار وابتغاؤکم من فضله ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون دا الله تعالی په نعمتونو کې او د الله تعالی د قدرتونو او د الله تعالی په توحید باندې د دلایلونه یو دلیل یو نعمت او یو قدرت د الله تعالی دا دی چې ستاسو لپاره شپه ګرځولې ده د خوب د پاره او ورځ د دې لپاره ده چې تاسو د الله تعالی مهرباني ولټوئ ځان له مزدوریو کوي خپل ضرورت پوره کوي دا غینه سورۃ الروم د 20 نمبر آیات کې الله تعالی ذکر کړی دی دغسی الله تعالی فرمای وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا شپه الله تعالی پیدا کړی دا لباس او پرده او ورځ الله تعالی پیدا کړی دا د معاش د رزق د ګټلو او د خپل د ژوندۍ د اسبابو د تیارولو لپاره الله تعالی ورځ پیدا کړی ده سورۃ النبأ لسم او یلسم نمبر آیات کې الله تعالی دا ذکر کړی دی ابن کثیر رحمت الله علیه په خپل تفسیر کې ذکر کړی دی فيه تحصل الراحه وسکون الحرکه وذهاب الکلال والتعب خوب د الله تعالی هغه نعمت دی چې بدی کې انسان ته راحت او آرام حاصلېږي پدې کې د انسانانو نقل و حرکت ختميږي کمیږي هغه په آرام شي او د انسان چې کم ستړیاوي دي هغه په دې باندې ختمي تفسیر مظهری دغه آیات په تفسیر کې لیکلي دي فيه استراحة القوة النفسانية وقوة القوة الطبيعية
په خوب کې د انسان د بدن راحت هم دی او په خوب کې د انسان د طبیعت د انسان د مزاج او د عقل د ذهن او د زړه سکون او آرام پدې کې هم دی. تفسیر مظهری د غلی کلی. نو اوله خبره خوب د الله تعالی په نعمتونو کې لوی نعمت دی، د دې شکریا ادا کول پکار دي. دویمه خبره د خوب اقسام. علماء کرامو، فقهای کرامو، محدثینو رحمهم الله د خوب 4 اقسام بیان کړي دي: واجب، مستحب، حرام او مکروه. واجب او فرض خوب هغه دی هو ما يستطيع المرء به اداء واجب ديني او دنيوي فما لا يتم الواجب الا به فهو واجب. فرضی او واجب خوب هغه دی چې انسان دومره خوب وکي چې پاغي باندې د په ذمہ باندې کوم واجبات دي دنیوي دي او که دینی دي چې هغه په ادا کی. ځکه کله چې انسان بیخي بی خوب شي نو بیا نه دنیوي کار کولای شي، ځکه په دې دنیا کې بعضی کارونه په انسان باندې لازمی دي دنیوي کارونه کې، او دینی کارونه هم بیا انسان نشي کولای. او دا قاعده ده، دینی قاعده، شرعی قاعده ده، ما لا يتم الواجب الا به فهو واجب. واجب چې په سبا باندې پوره کیږي نو هغه شی هغه ذریعہ او ته هم مقدمه او ته هم بیا واجبي. الموسوعة الفقهیه د غلی کلی. دویم قسم د خوب مستحب خوب دی، وهو نوم من نعاس في صلاته او قراءته للقرآن ونحوهما فيستحب ان ينام حتى يدري ما يقول او يفعل. ومن النوم المستحب القيلولة في وسط النهار. مستحب خوب دغه دی کله چې یو مؤمن مسلمان مانځه ته ودرېږي خوب له ورغلی دی، یا د قرآن کریم تلاوت کوي خوب له ورغلی دی، نو دله په کار داري چې په دغه وخت کې مونځ پرېږدي او دغسې د قرآن کریم تلاوت پرېږدي او خوب وکړي، دې لپاره چې په بدن کې چستی او چالاکی پیدا شي، نشاط پیدا شي، بیداری پیدا شي او بیا تلاوت وکړي او مونځ وکړي. دومره خوب بیا په کار دی چې دا سوی چې په دې باندې پوه شي په دې مانځه کې یا په دې تلاوت کې. او مستحب خوب او سنت خوب د ورځې په منځ کې قیلوله کول دا هم سنت طریقه ده او دا مستحب خوب دی. دا غي تفصیل به ان شاء الله په خپل ځای باندې راځي. الموسوعة الفقهیه ذکر کړی دی، نهایت المحتاج کې دغه دویم قسم ذکر کړی دی، کشاف القناع کې دی، الشرح الصغیر کې هم دغه مسله ذکر شوی دی. دریم قسم د خوب حرام خوب دی او ناجائز خوب دی. وهو النوم بعد دخول وقت الصلاة وهو يعلم أنه يستغرق في النوم الوقت كله أو ينام مع ضيق الوقت. حرام او ناجائز خوب په هغه وخت کې دی د مانځه وخت داخل شوی دی یا د مانځه وخت لږ پاتې دی، ستانه نور مونځ قضا کیږي، خره ته پته ده چې د مونځ وخت داخل شوی دی، که زه اوده شمه نو دا ټول وخت به په خوب کې ولګي او زمانه به دا مونځ پاتې شي، نو په دغسې ټیم کې اوده کېدل دا ناجایز او حرام دي. الموسوعة الفقهیه کې دغه مسله ده او دغسې الشرح الصغیر کې هم دغه مسله ذکر شوی ده. دریم قسم د خوب النوم المکروه، مکروه خوب. بیا علماء کرامو، فقهای کرامو، محدثین رحمهم الله د مکروه خوب قسمونه ذکر کړي دي. النوم بعد صلاة العصر، د مازیګر د مانځنه وروسته د کېدل دا مکروه دي، بد ګڼل شوی دي. دویم والنوم امام المصلین، څوک مونځ کوي او هغې ته مخې ته بل څوک اوده دی بی ضرورته نو دغه هم صحیح نه دی، مکروه دی. دریم والنوم على سطح ليس له جدار يمنعه من السقوط لنهيه عليه الصلاة والسلام عن ذلك. په داسې ځای کې اوده کېدل، په داسې چت باندې اوده کېدل چې هغې ته دیوال یا بل څه مانع ورته نشته دی او غالب ګمان خطره د دې ده چې دا انسان د دې چت نه ښکته وغورځېږي، په داسې ځای کې اوده کېدل دا مکروه دي. څلورم والنوم بعد صلاة الفجر، د سحر د مانځنه وروسته خوب کول دا مکروه دي
او ښه کار نه دی بلکې بد کار دی. د دې تفصیل به هم په خپل ځای باندې راځي. دغه سي علماء کرام او فقهای کرام لیکلي دي والنوم وحده فی بیت خال، ځان له یوازې کور دی، خالی کور دی، یوازې ځای دی او په هغې کې وده کېدل دغه هم صحیح نه دي، دغه مکروه دي. او شپږم والنوم قبل صلاة العشاء بعد دخول وقتها، د ماسخوتن وخت داخل شوی دی د مانځه او وده کېږي. بل څوک داسې بیا نشته چې تا راویښ کړي. دې مسله به انشاءالله په خپل ځای باندې هم په تفصیل سره راځي. نو د ماسخوتن د وخت د داخلېدلو نه وروستو وده کېدل چې بیا داسې څوک نه وي چې تا مانځه ته راویښ کړي، نو دا شپږ قسم خوبونه دا مکروه خوبونه دي. دویمه موضوع او دویمه مسله پکې د خوب اقسام څو دي. نو د خوب اقسام دا څلور علماء کرامو ذکر کړي دي. یو واجب خوب دی، دویم مستحب خوب دی، او دریم حرام خوب دی، او څلورم مکروه خوب دی. دریم خبره د نننی بیان او د نننی درس دریم خبره وصیت کول، وصیت لیکل او وصیت کول. فقهای کرامو رحمهم الله لیکلی دي، امام غزالی رحمت الله علیه احیاء العلوم کې لیکلی دي لا یبیت الا ووصیته مکتوبه عند رأسه وذلك مستحب خوف موت الفؤاجه فجاءته. وای کله چې یو مؤمن مسلمان وده کیږي نو د وده کېدلو له مخکې وصیت لیکل یا وصیت کول دا مستحب عمل دی. ځکه دا معلومه نه ده چې د مؤمن مسلمان ته مرګ په څه حالت کې راځي. کېدای شي ودی ناڅاپه ورته مرګ راشي او دا بغیر د وصیت نه مړ شي. احیاء العلوم کې دغه مسله ده. د دې په باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث هم شته دي. عن ابن عمر رضی الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبيت أحد 3 ليال إلا ووصيته مكتوبة قال فما بت من ليلة بعد إلا ووصيتي عندي موضوعة. دا عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت ده. دا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي یو مؤمن مسلمان دی نو د کیږي د شپه دی نه تیری، 3 شپې دی دا نه تیری الا ووصیته مکتوبه، مگر د وصیت دی د سره لیکل شوی. که هر شپه وصیت نشي لیکلی، هر شپه وصیت نشي کوله، نو په کار دا ده چې 3 شپې بعد خو خامخا وصیت د ځان سره ولیکي او هغه سره پروت. عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمای وی کله چې ما ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث را ورسیده نو فما بت من لیلة بعد، د دین ورستو ما هیڅ یو شپه نه تیره کړی الا وصیتی عندي موضوعه، مگر زما وصیت به زما سره پروت. مسند احمد کې دا روایت موجود دی او دغه سي امام نسائی رحمت الله علیه دغه حدیث ذکر کړی دی. مسند ابو یعلا الموصلی کې هم دغه حدیث ذکر دی. په بل صحیح حدیث ته بخاری او مسلم کې دا راغلی دی وفي روایت ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين الا ووصيته مكتوبه عنده. په مؤمن مسلمان باندې دا حق خبره ده او دا لازمی خبره ده چې د سره دومره څه شي چې دا پکې وصیت وکي، روپۍ دی سره، د چا امانت دی سره، جیداد دی وغیرہ وغیرہ، یا د په چا باندې حقونه دي، د په چا باندې قرض دي. نو ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين الا ووصيته مكتوبه عنده. مؤمن مسلمان لدا حق نشته دی چې دا یوا یا 2 شپې داسې تیری کی چې د سره یو شی د لیکلو یی د وصیت په باره کې چې دا وصیت وکړي هغه په باره کې، او دا بغیر د وصیت نه ود شي یو شپه تیر کی یا 2 شپې تیر کی. اغبل حدیث کې 3 شپې راغلي، نو دا د مسلمان لپاره دا جایز نه چې داسې وکړي، بلکې او مسلمان باندې دا خبره لازمی ده او حق خبره پیدا چې دا وصیت وکړي. امام بخاری رحمت الله علیه دغه حدیث ذکر کړی دی، امام مسلم رحمت الله علیه دغه حدیث ذکر کړی دی، ابن ماجه کې دغه حدیث ذکر دی، امام ابو داود رحمت الله علیه دغه حدیث ذکر کړی دی، او دغه سي امام ترمذی رحمت الله علیه هم دغه حدیث ذکر کړی دی. د نننی سبق د نننی درس موضوع هغه دا شوله، یو خوب د الله تعالی نعمت دی
د دې لوی نعمت شکریا ادا کول په مؤمنان مسلمانانو باندې لازمی او ضروری دي. دویم 4 اقسام د خوب بیان شول، واجب، مستحب، حرام او مکروه. او درېمه خبره کله چې مؤمن مسلمان او د کیږي شپه تیری نو دله پکار دی چې خپل وصیت وکي خپل اولاد ته، خپل بیبي ته، او یا وصیت ولیکي د خپل ځان سره. په 3 شپو کې خامخا لازمي دی. د بل حدیث کې 2 شپې راغلي، هر شپه هم چې وصیت وکي ډیر زیاته بهترینه ده. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.